إباحة الهدي للنبي صلى الله عليه وسلم مخکنی بابونو کې تاسو دا اوریدلو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغې په ټبر باندې صدقه زکات حرام ده دی ودا ناخلی او د هغې وجه حدیثو کې راځي چې لئنه من اوساخ اموال الناس د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حالت دارې چې په هغه خلک ګند وانه چي زکات کا اگرچہ حلال چیز دے پیسی دی لیکن پدیوان دے اللہ دبل مال پاکی و دبل مال دبل دمال خیرے اللہ پخپل نبی نور غور دے او ساخ الناس دے تو خیری دی دخ نن خلق پدی خیرو خوڑلو ډیر خوشحالی جنگو نے پہ کئی کوشش دا کئی چې ما تری زکات ملوش خاص کرا خلق چاغ داغ ٹبر کے زان گنی گنا تو دے دا پارا گی ڈیر زور لگولی دا ناروادی مخ کے دو بابونو کی تاسو داوی لگی دے باب کے دا خبر کی چ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او دا اولاد دا تاسو تحفے تحائف ورکولش پرن مونگے ویلو چکہ بالفرض یو اہل بیت رسول آل رسول کے سوگ غریب شی ناغل و زکات خیرات نشی اور کولے بلکہ دا د خلق و اجتماعی فریضہ دا چے اغل دمر سور کی چدا گزار پائی کی داد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د ذات د وجہ داغد اولاد یادن وسو احترام دکھ وسم دغا طریقہ اشترخ عرب ملکونو کې داشتا د علاقو کې نشته دې کې دوه حدیثونه پیش کړي د دواړو موضوع یو ده سیدنا انس فرمایي ان النبی صلی الله علیه وسلم اتیا بلحم تصدق تصدق به علی بریره بریره یو زنانه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم کروي کار کو د سید عائشه خدمت به گو او دا هغه زنانه ده چې دین رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس کړو چې عائشه باندې خلکو سه بدنامه لګول ده نو ستا څه خیال دی واقعي عائشه داسې ده هغې ویل چې نه یا رسول الله هغه خو ډېره پاک دامنه زنانه ده یوه خبره ده هغه دا چې کم عمره ده وړه ده نو کله کله اوړاغږي نو اوړو د پاسه اود شي بیزره راشي نه اوړو ته وخوري دغه مسله ده پښه نور څه نشته اوس هم خلک کیسه کوي لګیا وي چې نه جی دا مو وایه او دا خو ورکوټي عمر کې نکاح او فلان نی دا مسله موږ واضح کړی ده چې زراره کې اصل سیز د نکاح عمر نه ده د همبستره طاقت ده چې کله دوه کسان پوهېږي چې دې زنانه کې طاقت شته دی د نارینه د برداشت کولو نه نکاح کېږي اصول لغ دی عمر ممر نه دی دا خلقو ځان لیو کیسه یې جوړه کړې ده د سید عائشه عمر نه کاله و چې د هغې واده شوی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د هغې ګڼې وجه دي موږ جمعې تقریرونو کې ښودلې دي ګڼ اسباب دي دغه تو دے زنانے لے بخل کو غوخہ ورگلا بل سو تحفہ بے ورگلا دا وین زدہ دا سید عائشہ رضی اللہ عنہ غریبہ دا تو چیغیلے بے سا غوخہ ورگلا تو کل کل باغی غوخہ روڑلا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور سید عائشہ لے بے ورگلا خبری تا سوچ کول پکار دیس یعنی بریرہ لے با خلکو خیرات ورکو نو پا بریرہ خو خیرات کی گی کن زکاة بے ورکن و زکاة ہم پی کی گی نو بیا غی نرس تو باغی اگا غو خروڑا و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و سید عائشہ لے بے ورکلا چا دے مال راکلے ہو مانا فالتو دا یا تاسو اخرے
سوال لائے چ آیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا دا جائز کی کہ نہ جائز کی ذکر بنیادی طور خدا خیرات ہوگا یا صدقہ وہ چکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا دغ شانتے وخروڑے شوا تو صدق بھی علی بریرا چے اغا بریریلا پا خیرات کی ورکلشے ہوا ناغو فرمائل ہوا علیہا صدقہ دا داغی دا پارا صدقہ دا اغیل ورکلشوا خیرات شو زکات شو اس اغیر کمالدار لور کیو کہ غریب لے ورکی نور کو لشو منگا پکیم داخل یو اگرچہ منگ بانی زکات حرام دے لیکن دا ملکیت کے رالا دا بریرا اس بریرے کمنگ لراکی دا تحفے پتور نرا کو لشو ہوا علیہا صدقہ دا اغیر پارا صدقہ دا وہوا لنا حدیعہ او زمانگ دا پارا حدیعہ دا تحفہ دا بل حدیث ہم دغشان ترے سیدہ ام عطیہ انصاریہ فرمائی ام عطیہ نم رستو دے حدیث کرازی نصیبہ رخ نن سے یہ بے وڑتے نصیبہ نصیبون والا سواد سرچراشی نصیبون والا سن سرچراشی ناغا آغا زنانی چاگا ڈیرا فراخ دلی الہ سے ڈیر کلویخ ام عطیہ انصاریہ فرمائی دخل النبی صلی اللہ علیہ وسلم علی عائشہ تا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوزل سیدہ عائشہ کر را گئے تپو سیتو کہ حل عندکم شیعن دخوراک سے شیشتا کور کی جو خرو فقالت لان اغی ورطویل نس خدرک نلگی دخوراک سے شیشتا الا شیعن باست بھی الینا نسیوہ آئیو شیش ترے چا منگتا نصیبر آلے گل دے من الشات اللتی داغی بی زینا باعست بہا چتا اغیتا لے گلے وا من الصدقی صدقتی دا صدقینا یعنی تا نصیبلا سا صدقا ورکلے وا بیزا دا لارا کلو بیزا منگتا مسئلہ دا کنا چپو بیزا غستلا و چلے غستلا عربو کے دا مسائل نہیں و بیاد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے بالکل نویخ داغی وجہ دارا چاہیے بکورنو کے دا چلے و دا بیزے وغیرہ دا ساتھ ہے لیکن سنگ چی بزمون کورنو کے بخواہ چرگانو خواہ چی میلما پر آگے نماز بندہ بولے چرگا لارو و دا شانتے اگی کرا دا بیزے میزے لالول سا مسئلہ نو زمون گلاقو کے دا مسئلہ دا شپاڑا زرا و تل زرا و اللہ زر روپے بورکنی لبیزا و ملوی حال تا دا سشینو دیتا بے دا کور ساری ویل او دا بڑیر زیادو دا جن وی دیتا دا جن کور کے چکم بیزا سادی خلق دا جن چو وڑی ایتا بیا دو جین وی نو تا غی کرا سا دا بیزے سو ٹکڑا لے گلے و نو اغی مونگ ستے اغسطلا او سی مونگ لراو لے گلے چا داستا سو شوخ نو فقالا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل دا مونگ خوڑی شو انہا قد بلغت محل لہا دا بی زخپ الزیت رسید لدخ یعنی دے جیسا مقصد آ پورے شوئے دے دا حدیث نیو خبرہ بلکل واضح شوا اگا دارا چی بالفرض مونگا یو غریب سریلہ سے شیور کو اگا قبول کو ویغست لیکن مونگ شرطو نہ لگو چدا آتا قبول کا نبی ویمال رکھ زمانگ دخل کو ذہن کی خوش شیطانی مکرو نہ دیری شیطانی فریبو نہ دیر زیادی یو سڑای مالداری بالفرض پاگا زکاة نہیں کی گی نابا چاہتا ہوئی بل سوک باو خی ورطا جدا فلان کی لور کا وقا سر صلاح ہوگی چا فلانے با زکاة در کی نوتے قبول کا وچا قبول ہے کہ انداغی نرست با نیمی زمانی نیمی بستائی دا بیمانے زمانگ پختانے کئی مسلمانان کئی مدرسو کم دا چل گئی جماعتنو کم دا چل گئی او دے زکاتنو مکاتنو کم دا چل گئی چی پا ما خونے کی گئی خو تے قبول کا نبیا مخ کے نسلا ورسرو کی تا حدیثو نستارا دوالا مخ کی دی پا دے کے نسلا زی کرشتا دا حیلہ را دا گناہ را دے ہلو با سڑے سو ہوئی دلتا کہ نزدے یو کل دے پائے کہ یو سڑے با زکاة تو باسا کالی بے زکاة کیوں باسا شکرے کہ بیغوا چول
تشکرے د پاسه به چې کوم دی دا کالو د پاسه به غنم واچول جماعت کې حفظ صاحب و معذور و سترګو باندې هغه ته به حفظ صاحب دا قبول کړه نا هغه غنم باندې لاس ووهل پوه به چې غنم دی دغه ډیری باندې واړه وخت دی به ناست یو ساعت وس به ورته وي چې حفظ صاحب خو خی نه چې پیسې له درکړم نا به دې به څومره پیسې کېږي دوه سیره به وي دا نشه خو دې پټ کړه دا د مسلمانانو کارونه دي دا وی سوچه مسلمانان دي سوچه بې ایمانه خلک ستا څه خیال دی چې دا زکات تا د حفظ باندې قبول کو نو الله نه ویني ته تو ورکه سونا او د هغې د پاسه دې غنم اچول دي حفظ دې پې دوکه کړه کنه نو الله به هم دوکه کوي دا حرکات او سکنات دې علاقو کې ډېر ښي اوس هم شته پکې بې شمېره خلکو کې دا سوچونه شته دی د دې هر هغه حیله چې هغه انسان لا حرام حلالی نه جایز نه وي دا حیله ده په دې حدیثونو کې دې دلیل نشته دې کې خو نه سلا شته نه مشوره شته دی یو شی لېږلی دی هغه هم د خوراک دی اتفاقي ته ور هغې راوړه چې مونږ ته واغسه نور ستاسو شو بس ټیک دا جایز ده که دا شان معامله تاثر وشي نو جایز وي خو د مخ کې نه بس سلا ورسره نه کوي بس قول قولي هذا استغفر الله.